شاته ملګری کې سر وایم دن راشه ان شاء الله. الحمد لله لذاته وكمال في نعوت الجبروت انشات على نبيه المؤيد وعلى آله وهمات. الله الرحمن الرحيم أوتي خيرا كثيرا وقال القرآن حجة على محمد عبدك ورسول والمسلمين والمسلمات. كرام حضرات علماء كرام تعلق لرون كردغي علاقي ډیرو غیرتمندو پدینمینو مسلمانانو رونو دغه نننی تقریب او پروګرام چې د ختم قرآن محفل دی زمونږ برادر مکرم حضرت مولانا یوسف شهاب صاحب دامت برکاتهم العالیه نن دغه چمن په ابیارۍ کې چې کوم محنت کړی و نن د هغې میوه او ثمره محترم هغه ما او تا په خپلو سترګو باندې اینو دغه پروګرام کې را جمع یو. الله رب العزت دغه محنت دغه گلشن قائم او آباد ولري. محترم چون کې وخت مختصر دی دی وجه نه انتهایی په مختصر الفاظو کې زه سوسو گزارشات ستاسو په وړاندې ذکر کوم. محترم دی وخت کې عالمی دنیا باندې تاسو نظر واچوئ عالمی سطح باندې محترم تاسو وګورئ دی وخت کې دوه ذهنونه دوه نظریاتو والا خلق په مخ د ځمکه باندې ژوند تیری. یو خلق محترم هغه دی چې د هغوی دنیا کې دا ذهن جوړ شوی دی دی وایي کوم انسان سره چې مال او دولت راغی د کوم انسان سره چې جیداد او عهدې رالی د کوم انسان سره چې بینک او ویلنس برابر شو دی وایي دغه انسان کامیاب دی دی وایي دغه انسان هغه هوښیار دی دی وایي دغه انسان پوهه دی چې د مال ګټلو په طریقه باندې پوهیږي دی وایي چې په دنیا کې سپارش خلک قبلی دی وایي په دنیا کې چې روب او دبدبه د هغه قایم وي دی وایي چې د دنیا چمک دمک د ده سره وي دغه خلک ذهن لري دا کامیاب خلک دی. د دیو په نس باندې محترمو هغه خلک چې دغلتی مدرسو کې ناستی مساجدو کې ناستی د الله د دین د پاره بسترې اغستې دي تللی دي د الله په لار کې جهاد کوي جهاد په سبیل الله کوي دی وایي دغه خلک چې دیو دنیایي عهدې نه لري دنیایي کې د دیو سپارش نه قبلیږي دنیا کې د مال او دولت نه محروم دي دنیا کې بینک او بیلنس نه لري دی وایي دغه خلک ناکام خلک دی دی وایي دغه خلک ناپوهه خلک دی دی وایي دغه خلک کم عقله خلک دی ولې چې کم ژوند په نظر باندې نه راځي د هغې دپاره د راتلونکي د بستر نظر باندې راتلونکي ژوند سودا تاسو ولې وکړه د دنیا دغه سختې مشکلاتو تاسو ولې برداشت کړه. خو محترمو ها دا د دنیا والا ذهن و دا د دنیا والا سوچ و دا د دنیا والا نظریه وه د الله پیغمبر څوارلس سوه کاله مخکې فیصله کړې ده الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من ادبا نفسه هواها وتمنى على الله. الکیس اخیار سره پوه سره دانا سره اغه ده دان نفسه چې خپل ځان یې وپېژاندو ہاں دا اغه سړی دی چې د اخرت د ژوند دپاره دنیا قربان کړه در اخرت د اخرت د مشکلاتو نه د بچ کېدو دپاره د دنیا مشکلات په سر باندې په خند پیشنۍ سره برداشت کړه د اخرت د سختو نه د بچاو دپاره د دنیا اغه ټول سختي په خپل سر باندې واغستې یعنی د دنیا ژوند دپاره اخرت قربان نه کړو بلکې د اخرت د ژوند دپاره دنیا قربان کړه. د الله پیغمبر فرمائی دا اخیار سڑے دے دا دانا سڑے دے دے پوہ سڑے دے ہاں نبی علیہ السلام فرمائی والا عاجز من ادبا نفسو ہواہا و تمنا علی اللہ کم عقل سڑے بے وقوف سڑے عاجز سڑے دا خواہشاتو نا مغلوب شوے سڑے دا اغرے چی دا اخرت جون قربان کو دنیا رسو جون نا پارا دا دا طول عمر مشکلات او تکلیفونا اگر پا سر باندی واغستر دنیا رسو رزی جون نا پارا ماوی ها محترمو حقیقت دا دے ماو تاک لگ اگورو لگ دغه د الله د پیغمبر پی سلام اگورو دا خپل ذهن پی سلام اگورو ماو تا تب خپل پی سلی غلطی پا نظر راشی ماو تا تب خپل دغه سرسری پی سلی محترم و آغا غلطی راشی لگ دا غم انجام اگورا چی دا اخرت دا پار دنیا قربان کلا لگ دا اغا سڑی انجام اگورا چی دا دنیا دا پار اخرت قربان کلا
د د اخر وخت د د انجام خوشالۍ دي، د د انجام خنداګانی دي، د د انجام عزتونه دي، د هغه انجام تباهی ده، د هغه انجام بربادی ده، د هغه انجام تباهی ده، د هغه انجام ذلتونه دي، د هغه انجام ناکامیانی دي. محترم، مونږ مدرسه کې وو، هغه ورځې وې ماشومانو حفظم کوو، زمونږ استاذ الاستاذ یو سپینګیری عالم راغلی او بیان یې کوو، مونږ ته وې بچیا دنیا والا ته ونه کھڑی گئی، دغه مال او دولت والا خلکو ته په نظر ونه پسخی گئی، بچیا دا خلک ناکام خلک دی، د دې خلکو آخری انجام تباہی د جڑاګانی دی بربادیانی دی، ستاسو آخری انجام خوشالۍ دی، عزتونه دی، د ټول عمر عزتونه دی، د عزتونو تاجونه په سره ول دی. بے او فرمایل ویل زمونږ علاقه کې یو ملګری و، زمیندار کاکا و، یو سړی و، ماشوم بچی و، نن خو یو هغه دی مدرسې طرف ته بچی را روان دی، بل هغه دی دنیا طرف ته بچی روان دی. ویل بچی اسکول کې داخل کو، سبا ته به بوتلو، غرمه به پسې لاړو، واپس به راوستو. یاره بچی ته مې په لاره څوک تکلیف ونه رسی، بچی ته مې تکلیف میلاو نشي په لاره باندې. ورځې تیرې شوې، بچی اول ته شو، دویم ته شو، دریم ته شو، پنځم شپږم اتم نهم ته لاړو، لوی شو بچی، کالج ته لاړو بچی، د میډیکل دپاره بهر ملک ته ولېږو چې بچی مې ډاکټر جوړ شي، اعلی افسر ته جوړ شي، ډیګري والی. جواب پسې راغی، ویل بابا پیسې په کار دي، پټی ورته خرڅ لاغه، پیسې راواغستې، بچی پسې ولېږلې. موده تیره شوه، بیا پسې جواب راغی، بابا ار پیسو ضرورت دی، زمیندار سړی دی، خټو گټو کور دی، ورته اغم خرڅ کو، د کرایي کور کې کېناستو، پیسې بچی پسې ور ولېږلې. موده تیره شوه، زمانې تیرې شوې، سړی سپینګیری شو، بوډا شو، بیمارو حمله وکړه، بیماری او د تکلیف ژوند شروع شو، بچی ډاکټر شو، راغی علاقې ته، وطن ته، اسپتال کې ډاکټر شو، جاب ورته میلاو شو، اعلی تنخواه ده، اعلی گاڑی دی، اعلی نوکران چاکران دی، باڈی گارڈ دی، محلات دی، بنگلی دی. میاشت نه تیره شوې، ډاکټر صاحب خپله بیمار شو، بیماری اوږده شوه، یوې ورځې نه دویمې ته لاړه، د دویمې نه درېمې ته، د ورځو نه هفتو ته، هفتې لاړې تیرې شوې، ډاکټر صاحب په اسپتالونو باندې وګرځولی شو، خوالی میلاو نه شو، دوایی اثر نه کوي، شي خوالی طرف ته صحت نه ځي، ښه تباهۍ طرف ته روان دی، ښه خرابۍ طرف ته روان دی. کله چې ښه کمزوری شو، کټ باندې پرېوتو، تقریبا د خوالی هغه ټول امیدونه ختم شو، حالات دا پته لګېدل، حالاتو دا اندازه ورکول چې بس سړی د دنیا نه روان دی، تلونکی دی. هغه پلار ورته راغی، سپینګیری سر ته کېناستو، ورته وایي بچیا څومره بې وفایي، لږ دې ته خو سوچ وکړه کنه بچیا، سبا ته به مې بوتلې، غرمې ته به مې واپس راوستې، هغه ټول تکلیفونه مې بچیا په دغه ژوند برداشت کړی وو، شپږ اوه کاله زما هغه تیر شو، بچیا بیا چې میډیکل لپاره تلې، زما سو پټي و ما درته خرڅ کړه، بچیا بیا ستا جواب راغی، بچیا ما درته کور خرڅ کړو، هغه پیسې مې تا ته در ولېږلې، بچیا نن دومره وفا نه کوې، ما خو ستا دې ژوند ته کاته وو. ما وی بچیا ستا نه به خواږه وینم، د ژوند په آخر عمر کې به زه سهولت وینم، د ژوند په آخر عمر کې به زه د خندا پېشانۍ سره ژوند تیر کړم. بچیا چې هغه وخت راغی، میاشت هم نه ده پوره شوې، هغه بچیم د پلارم سترو کې اوخ کې بهیږي، ورته خبرې کوي، بچیم ورته راتاو شو، سکرات الموت ته زنکدن مرحلې نه دي شروع، ام ورته شروع شو، بابا د دنیا ژوند دي خراب شو، څو ورځې ژوند بهي، بابا پنځه ورځې وو که شپږ ورځې وو، دنیا په کم طرف لاړه، ختم شو هغه ژوند. بابا دنیا کې ر چا سره ډېر مالونه دولتونه وو، بابا ژوند دا غم تیر شو، بابا ر چا سره مال دولت نه وو، د دنیا یو فقیر او غریب ترین سړی وو، بابا ژوند دا غم تیر شو، بابا ر چا سره مالونه دولتونه وو، څوک د مال دولت نه محروم وو، بابا څوک هغه وو بیګا ته خخ پولاونه خړ شپې سبا کړه، څوک هغه وو چې سپوره ډوډۍ ورته نصیب نه شوه، بابا هغه وو بازو په محلاتو کې وده شو، چا ته چتم نصیب نه شو، بابا هغه وو څوک په محل څوک په پالنګونو کې ایسیګانو ته سملستا، بابا چا ته اوران پکې جانګل کټم نصیب نه شو، بابا ژوند خوره دواړو تیر شو.
ځن خو راغم تیر شو ردم تیر شو بابا یو نوی جهان ته روان یم بابا یو نوی ځای ته روان یم بابا د تیارو کور دی بابا د وحشتونو کور دی بابا د یوازیوالي کور دی خلک یې ناشنا دي زه ناشنا دی بابا زه بلته څه کوم زما خو دنیا هم تباه شوه زما خو آخرت هم تباه شو بابا او دا هغه ځای دی محترمو دا هغه سیز دی یو انسان که غواړي یو که نه غواړي یو انسان که بادشاہ دے که گدا دے یو انسان که پاک کافر دے که مسلمان دے دے که غواڑی او که نغواڑی دے که خبر او که خوشحالہ دے فدق لار دا مرک اجل برازی دا دا پا سر باندے بسوری گی دے بخکت ازمکی دا خام خارا گزاری فدق دا خاورو دلان دے بخام خارا زو او زمین محترمو دا قبر عذاب او ثواب تی یو طرف تکا حق دے زمون عقیدہ دا دا قبر عذاب او ثواب زمون عقیدہ دا حق دے دا قبر عذاب او ثواب زمون عقیده دا حق دی نن خو یو ډله هغه د ناس قرآن ته وه انکار د قبر د عذاب نه وکړو ناس قرآن ته وه ناس احادیثو نوم اخیستو نو میرے توحید او سنت درته اخیستی وو الټه د حقه قرآن نه منکر کړلې الټه د حقه حدیثو د پیغمبر نه منکر کړلې ما ته یې وویله ما ته وایي دې قبر کې عذاب دی ما ورته ها دې قبر کې عذاب دی دے قبر کے ثواب دے ماورت ہاں دے قبر کے ثواب دے جسو مستحق و ملاوی گی با ما تو خواہ لگ بلاڑ سو مقبرے تک نہ کلاو بے کو بے گورو کہ عذاب و پا نظر براشی کہ ثواب و پا نظر براشی کہ جوند و پا نظر براشی چھ پا نظر نرازی قبرون سیلابون اوران کلا منخفل اس ترگو باندے وقتا تا دا جوند رمک پا نظر رانگے بے عذاب ثواب زسنگو امنم ما میں کاش کاش کتا ما ته دعوت را کړې وې رضا د الله دی قرآن کې ما ته وخه دی قبر کې عذاب دی دی قبر کې ثواب دی کاش کتا ما ته ویلې وې راځه رب پیغمبر احادیث کلاو کا ما ته وخه دی قبر کې عذاب دی دی قبر کې ثواب دی د فقهاو عبارت کلاو کا ما ته وخه دی قبر کې عذاب دی ثواب دی مې کاش کتا دا ویلې وې ته خو عقل پسې روان شوې ناس قرآن ته وې ما وی که مطالبه ری ده قرآن کلی وی ما وی ها سلور شپیت آیاتون ده قرآن با ماه کلاو کلی وی چه قرآن وی ده قبر کی عذاب ده ده قبر کی ثواب ده ده قبر کی جند و حیات ده ما با احادیث کلاو کلی وی مرگر یه تاتو با بخولی وی کاش ده خپل اقل پسی ولی روان شوی تا خو ایمان پا خپل اقل پا خپل مشاهده را وڑو ایمان خو با قرآن و حدیث نشو او ما وی ها دے ماں تو دے قبر کے عذاب دے زمکے والا قبر کے عذاب دے ثواب دے میں ہاں چی چاہتا نصیب شو دے کے دے وہ بے گورو کبا نظر راغے وہ بے منو ماں اور تی ملگر یا کلا با یو عقیدہ دی مدرسو کی ازدکڑی راغلے قرآن تناسی ماں تو ہاں کم عقیدہ ماں اور تی عقیدہ با دی ازدکڑی مسلمان چی کلا وفات شی دے پا قبر کی کیخو دے شی منکر نکیر پرشتے رازی منگ دا قبر سوال جواب عقیدہ لرو منگ وائی دا قبر سوال جواب حق دے منکر کافر دے ماں وے ہاں دا اللہ دا پیغمبر احادیث گواہ دی امام بخاری ام حدیث نقل کئی ماں وے ہاں محدثین پخبلو کتابونو کی احادیث دا قبر دا سوال جواب راوڑی ہاں برشتے راشی منگ مڑے دفن کو میت دفن کو دد جسم پا قبر کی کیدو اذا وضعتم موتاکم فی قبورهم فقولوا بسم اللہ وعلی ملت رسول اللہ من قبر کی دفن کو میت د پاسا بھی تختے بندی کو خاوری پہ واڑو حدیث د بخاری شریف دے منکر نکیر راشی پیجالی سانی ہی دا مڑے کے نئی فیقول ان له مر ربک نن تبوس کے استا رب سوک دے دے اور تے ربی اللہ زما رب اللہ دے دے کے بعد عمل دے اللہ دے مون ٹولو ساتھی دے اور تے ہاں ہاں لا ادری ما تو علم نشترے ما وی ملگریا کی نہ سل دا مرگ دلیل دے کر جوند دلیل دے یار تا سنا سی ملے کی جوندی ائی ملے کی جوندی ائی کی نہ سل دا مرگ دلیل دے کر جوند دلیل دے ماوے ہاں قبر کی دا اللہ پیغمبر پر میں پیو جالی سانی ہی دا پرشتے دے مڑی لرکے نئی ماورتی کینی مڑ کا جون دے دے ہوئی ہاں ہاں جون دے کینی تب بوستی کئی مر رب کستا رب سوک دے ماوے خبری چرا چاہ سے رکھی گی اوری چی سوک دا مڑ لے کے جون دے رے دے ہوئی ہاں ہاں جون دے رے ماورتی جواب ورطا اور کی دا اللہ پیغمبر پر میں رب بی اللہ دے ورطا ہاں ہاں زمان رب اللہ دے دے کے بعد عمل دے دے ورطا ہاں ہاں لا ادری ماورتی خبری کول اوری دل دا ٹول دا جون دلیل دے کر مرگ دلیل دے دلیل دے دیکھ کیم ناستو
سوال جواب هم وشو وای مریدا جواب هم ورته ورکو دا ټول خو ژوند دلیل و دا خو مرګ دلیل نه و دا په دې قبر کې کیږي د پیغمبر احادیث گوا دی دا قبر سوال جواب حق دی ما وی ها متکلمین هم ابواب وتړل په خپل د عقیدو په کتابونو کې نقل کړه دا قبر سوال جواب حق دی منکر کافر دی فقها هم ذکر کړه دا قبر سوال جواب حق دے منکر کافر دے مائی دا قبر سوال جواب دار مرن کی گی کہ جوندی نہ کی گی دے ما تو وی یو اشکال کی اختی یو دوکہ کی مبتلائی ما ارتی کم دوکہ خبر سرا دے ما تو وی دا قبر یو خبر خوری صحیح دا خوبلا دی غلط را مائی کم صحیح دا کم غلط را دے ما تو وی دا قبر سوال جواب حق دے منکر کافر دے دا دی حق را خو ہاں دویم خبر را چھ سوال جواب دا قبر پا دے قبر کی کی گی ما تو وی دا گا اکی داری غلط را ما ارتی صحیح را تا ترہ وخایا ما تو وی ہاں دا قبر سوال جواب حق دے خو سوال جواب پا دے قبر کی دا دے جسم نہ کی گی بلکہ دا روح نہ کی گی روح نکی مارتے ملگریا تاویل خو آگا وقت چی اقل خو یومانی کنا تاویل خو آگا وقت چی اقل خو یومانی دے ما تو ای ولی مارتے یو عقیدہ با دی مدرسو کی ویلی دے ما تو ای کم عقیدہ مارتے ہاں اتفاقی عقیدہ را معتزلم زمان سر اختلاف نکی اگا عقیدہ دارا چی مڑے جسم تے ویلے کی گی روح تے نے ویلے کی گی نمیت اطلاق پر روح باندی کی گی پر جسم باندی کی گی پر روح باندی مرگ نرازی قانونی اتفاقی قانون دے مرگ رازی پر جسم باندی تاسو مڑے چاہ تو آئی روح تو آئی کہ جسم تو آئی پیغمبر فرمائی اذا وزاتم موتاکم کل چی اگدئی تاسو مڑی خپل فی قبورهم پا قبرون خپلو کی فقولو بسم اللہ وعلا ملت رسول اللہ دا اللہ پیغمبر اذا وزاتم موتاکم اذا وزعتم موتاکم کل چی اگدئی تاسو مڑی خپل منگ روح پا قبر کی اگدو کہ جسم اگدو روح اگدو کہ جسم اگدو اذا وزعتم موتاکم نبخاری حدیث تے کل چی تاسو خپل مڑی قبرونو کی اگدئی ما ارتے ملگری یہ تعویل خواہ گا وکا دا سوال جواب روایات چیزا گورا ما تر میت لفظ وکی ملاوی گی دا میت دا مڑی لفظ دا زپا روح باندی نسم حمل کے ولد دینا جسم مراد دی ذکر خو امام بخاری باب کے خودو بابو کلام المیت علی الجنازت قدیمونی قدیمونی امام بخاری حدیث نقل کا کلچ میت پا دگا اگو باندی واغستیشی دا غی لاشتا مخبری توڑی دے چگی وی یا قدیمونی قدیمونی کدین ایک عمل دے دے وی ما ضروع سی ضروع سی دے کب عمل دے دے وی یا وی لہا اے حلاکت دی اے تواہی دی اے بربادی دی تاسو ما چرته وړی ما وی خبرې کیدا مړ شو که ژوندې شو دې مخ کې ما ته بل وای ما ته یې جبه خبره ده کیناستو دې خبر کی خبرې اترې دې خبر کی وکړې ما ته ها ما ته بیا دا ولې وې چې مړله بیا ورته ژوندې وای کنه بیا دا مو وای چې دې خبر کی مړ ده فندي ما ورته ها زور ته وایم زویم دے قبر کی مڑ دفن دی دے قبر کی ورطا حیاتم منم دے وی دا سنگ کے ریشی یا با مڑ ورطے وی یا با ورطا جوندے وی ما ورطے ہم مڑم ورطے ویم جوندے مورطے ویم دے وی ولی ما ورطے ہم مڑ ورطا سکے ویم ایتی دنیای جون ختم شوے دے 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 بی بی دے دے نکاح نو تیرا دے دے جیداد دے دے میراث تقسیم شوے دے ما دنیای ظاہری جون ختم شوے دے پا اعتبار دے دنیا سر ورطا مئیتا و مڑے ویم ما وی ہاں دے برزخ دے پردی او بل جون شروع دے پا غی اعتبار سر ورطا جوندے ویم دیکھر اشکال کا بخبر دا بیا ما ته وای لاړ به شو به ګورو کنه ما ورته ملګریا دا سوالات خو تاسو ر دهریانو نه واغستا په خبر کې بروس کال یو کالج نه بابو ګړی کې یو کالج دی یو استاد دی پکې دهری د الله د وجود نه منکر ما ته تبلیغی جماعت والے نوجوانان را وستا ما ته اطلاع راکړه په پلانکی کالج کې د ارتداد مهم شروع دی نوجوانان د ارتداد طرف ته ځي د الله د وجود نه انکار کوي دیو په اقلیاتو کې اختری الله کله نه دی الله کرته دی دې قسمه سوالات شکوک د نوجوانان اکثر طبقه گمراه شو ما ته ویسه اکشن اغستل بکار دی ما د نوجوانانو سره یو ملاقات تو شو یو دهریو پکې ما سره درې ګنټه سلور ګنټه دغه نشست شو د دې اشکالات سری دی وی الله نشته رے د الله د وجود نه منکر دی د دې دلیل سره دی وی ک الله موجود دی په نظر برا خلوې کنه ما ورته سوالات هم د غوی نه اخلاق لا په مونږه ولې کوي ما ها تاسو نن ته بوس کوم زمونږ په نظر نه راتلل دلیل د دې خبرې نه ګرځي چې دا نشته رے ورنه ډیر امور اگر په نظر ناراضي تم قایل یې زه قایل یم ما ورته ها کرامن کاتبین پرشته زمونږ سره په وګورا سره دي تر اوسه ما والله چې نه دي کتلی
تر اوسه پورې تاسو نه دي کتلی. دا دلیل کلم د دې خبرې نه ګرځي چې فرشتې نشته. ملائک په نظر باندې نه راځي، ملائک په نظر باندې نه راځي. مونږ د هغې عقیده لرو ملائک حق دی. ہاں جنات پرستن باندې پیریان نه راځي. مونږ عقیده لرو ہاں موجود دی، حق دی. تا ته په نظر نه راتلل دلیل د دې خبرې کله نه ګرځېږي چې هغه نشته رے. ما وی ہاں دی وی بیا په نظر چې شته په نظر ولې نه راځي. ما ورته ایمان بالغیب بیا نه پاتې کیږي. د الله قانون دار دنیا کې رقبر عذاب نه خی. او ما وی ہاں واورا زما استا سترګې غلط قتل کولی شي، زما استا ژبې غلط وینا کولی شي، زما استا غوږونه غلط اوریدل کولی شي، ځمکه اسمان ته تلی شي، اسمان ځمکې ته راتلی شي، خو د الله د رسول یو ارشاد غلط نه شي کېدی. او نن محترمو عرض مې دا کو، عرض مې دا کو، نن ناس به قرآن ته دو کم کوي بتا مسلمانه. ظلم دا وشو، ظلم دا وشو. ته په غلط غلط نوم خلکو گمراه کړی. تا ته چې نن راله که نن و یو طرف تر امام ابو حنیفه پر رائے دا رائے زور مرتور کو، یو طرف تر امام ابو حنیفه پر رائے دا، بل طرف ته اللہ و رسول نے، یو طرف تر امام ابو حنیفه پر رائے دا، بل طرف ته قرآن و حدیث دے. ما وی کاش مسلمانا زما مسلمان سا درور جستا سر دا ظلم نوے شوے. ته په دې توکه کې نوې اخته کړی شوی. کاشکې تا ته دا ویلی شوی وی چې یو طرف تر امام ابو حنیفه رایې ده، یو طرف ته زما رایې ده. امام ابو حنیفه دا کره قرآن حدیث مقابله کې نه راوسته. تا ته ویلی وی چې یو طرف تر امام ابو حنیفه رایې ده، بل طرف ته زما رایې ده. مې په ایمان چې بیا به دغه فیصله نه وی کړی. کاشکې تا ته دا ویلی وی زما کردار سره د امام ابو حنیفه کردار سره. کاش کتا ته دا ویلی وی اگر صحابه و شاگرد، اگر خیر القرون د دور امام، اگر متقی، اگر پارسا، اگر پرهیزگار، اگر پقی، اگر محدث، اگر مجتہد چې دنیا د امام ابو حنیفه رحم الله په نوم باندې نن فخر کوي. کاش کتا ته دا ویلی وی اگر امام ابو حنیفه کله چې ظالم بادشاہ مخې ته ودرېدو په خپل عقیده نظریه باندې قربان شو، ہاں دنیا د اگر امام ابو حنیفه بدن بربند کو، دنیا د اگر امام ابو حنیفه په سر کوړې وهلې، د اگر امام سے بدن پینو سر شو، د اگر په پوندو باندې ان رالی، اگر امام ابو حنیفہ د جیل نه د هغه جنازه اوچته شو، اگر امام کټ شو خو هغه جھکاو اختیار نه کو، اگر امام کټ شو خو هغه بزدلی ژوند اختیار نه کو. مې کاش کتا ته دا ویلې وې په هغه امام چې کله په خپل نظریه باندې ودرېدو په هغه مور وژړل، په هغه بچی وژړل، په هغه مسلمانان وژړل. اگر امام دی حکومت وقت راوستې رې میدان ته کوړی ورکوي، دغه بدن بربړ شو په سر باندې کوړی خوري، دغه بدن پینو لهولان شو په پوندو باندې ان رالې. یو وخت دی امام ابو حنیفه رحم الله بېدمه دی، بدن کې دم نشته دی، رالویږي. یو دم بدن کې دم راغی، نیک شو د بجلی د کرن په شانتی. چا ته پوه شو وروسته جیل کې امام صاحب دا څه واقعا وه، یا خو په بدن کې سان وه، یا په بدن کې د بجلی غوندې کرنټ راغی. امام صاحب ورته وفرمیل ویل ہاں کله چې ما په بدن کوړی خوړی زما بدن لهو لهانو، دنیا ما چې وکاته زما مور هم راغلی وه تماشا یې کول. ما وی مور بوډۍ ته تکلیف ولې ورکم؟ ما مور ته ور وخوره ابئی ما ته تکلیف نشته رے، زره دین دپاره قربانېږم ابئی ما ته هیڅ تکلیف نشته رے. ما وی ما ته سم تکلیف ملاویږي، مور ته ولې تکلیف ورکم؟ د جیل نه جنازه اوچته شوه. کاش کتا ته تا ویلې وی د درې ورځو پورې د هغه قبر خاوره نه وچیږي، د جنازې زینه ملاویږي. درې ورځو پورې مسلسل جنازه شروع ده، 50,000 راضی جنازہ کیجی، بیا 50,000 راضی جنازہ کیجی، بیا 50,000 راضی جنازہ کیجی. عبداللہ ابن مبارک فرمائی پرشتے راضی، یہ مستجاب الدعوات بزرگ ہوئی، آسمانی پرشتے ملائک راضی، جنات راضی جڑا کئی. د امام ابو حنیفہ پیات کے مرثیے ہوئی اشعار ہوئی لقد زان البلاد ومن علیہا، امام المسلمین ابو حنیفہ بے آیات و فقہ و حدیث کا آیات الزبور علی الصحیفہ، اگدہ اشعار ہوئی اخرے کے وئی ذہب الفقہ فلا فقہ لکم فاتقوا اللہ وکونوا خلفا. امام ابو حنیفہ دنیا نہ لاڑو بیان دے بر امام ابو حنیفہ نظیر و سنگ و جنئی، امام ابو حنیفہ دنیا نہ لاڑو سترگی بر امام ابو حنیفہ غونتی چرته وګوري، امام ابو حنیفه دنیا نه لاړو دنیا به امام ابو حنیفه کم زینه را پیدا کی. هغه بزرگ وای د درې ورځو پورې اوخ کې سسیږي، د امام ابو حنیفه مولا د قبر خاوري نه وچی. تاته کاش کدا ویلی وی هغه طرف ته هغه امام راي دا، دې طرف ته زما راي دا. شیخ صاحب خو مکتو بیا کنه جیل د قیدو بند صوبتون رالا ویل څنګه چللې؟ قتل منصوبه ده،
مرگ تا تیار یہ کہ مذہب بدلے. شیخ صاحب سوچ کو مرگ خود ارگران سیز دے ترخ سیز دے ویل مذہب ببدل کما مرگ تا نیم تیار, مذہب ببدل کم مرگ تا نیم تیار. کم سیستے چھ مخ کی شیعت وائیو مخ کی ورطا باطل وائیو اقا سیزے اختیار کو ویل علم کی مذہب ہوشوا. ماوی کاش کتا تے داوی لیوے امام ابو حنیفہ پینو کی سور اللہ تلاڑو زانے قربان کو. ہاں تا چنن پچا پسی روانے داگر حالت دا دے تا تے داوی نویلا مونگ تا دوکی علم مخ کی او خطر آگے ستاسو توجہ دا توجہ دا مونگ تا خطر آگے جماعت المسلمین پنوم یو ڈلا دا دو وابیانو یو شاخ دے مونگ تا خطر آگے یو دکاندار سڑے دے ما خپل رساله کی چاپ کو خپل یو نمبر اور سر لکھلے دے کراچی نہ راغے دی وے دے امام ابو حنیفہ اللہ من خو میں پرے خور دا گے نہ راوستو جان پسی روان کلو خپل طرف پسی روان کلو بل امام ابو حنیفہ تقلید شرک دے جان پسی روان کلو دی وے نوکر سڑے ہوں دکانداروں سبا تا بلالم بیگا تا براتلم 3000 روپے میں تنخواہ بلش پرالم بی بی را سر جگڑ شو روکلا ما تو اخر زمون سا حق نشترے سحر تلاڑ شی ما سوتن بیا بتیارے کی راضی مون تو وخر کا ول ما ورتے ہاں کہ تاسو تے میں وخر کو زب 3000 روپے سنگ اخلم اورزی 13 شو جگڑ زیات اشوا دی وے دے جماعت امیر صاحب اغم مدو کو رام مستو زمون جگڑ ختم کی کور تمرا وستو ذکر امیر صاحب نو خو مون پر دنا کہ ولا بیا ماوی کاش مسلمانہ تا غور ولی نکے تب کلد دی اقل نکار اخلے تاجر امام ابو حنیفہ اللہ من پریخور تچر تلاڑے ستا امیر سے ولی دا قرآن اغوائی اتون دا پردی چر تلاڑا غا حدیث دا پیغمبر چر تلاڑا او ما پا دی گننگارو باندے وکاتا ما پا دی گننگارو باندے وکاتا ستا اسو پا دی علاقو کی خواہشات ما وکاتا ما اغز گیم ولی دو زما استاد هغه پختانه مسلمانان خپل پیر صاحب راولي کور ته د نزنانو ته بوزي ما په دې ګناګار وکاته زغ علاقې ته لاړم ما ته د مرګ دم کې راکړه ما ته وچ را نشي ما وی ها زما مسلمان گمراه کې والله العظیم زما ژوند سل پیر قربان ز خپل مسلمان خبردار که مسلمان ته سکه په سکه اخته ته سوچ نه ولي کار نه اخلي تا خو ځان ته مسلمان وایو کنه تا څنګه د قران هغه وایاتونه د پردې شرط لاړه. ما یو نوجوان را ونیو یو پیر سره تعلق ساتو ما ورته دې پیر نه متاثر پسې ما ته وی ویل زمون پیر صاحب خانقاه شریفې ته راشي د پیر صاحب ننګر چې وګوري ما ته وی هر وخت ننګر ګرمي دیوال کې پیپونه راغلي دي ترکاریانې را روانې دي خوراکونه را روانې ما تا دا عقل نکار ولی وانا غستو کاش چی زمونگا علماء پا دی ممبر دا خبری بیان کری وی کاش چی مونگ دا خپل جون مرگ پر یا نوی کری تا ستا مویلی وی ما ای دم بیغمبر نگت پیر کے دیشی ما تو وینا لوی پیر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما ارتی حامل کریا پیغمبر خوب مجلس کی ناس تے صحابہ ناس تی صحابہ رالا لمن اچھا تکڑا گلے وکڑا دا اللہ رسول وکی اڈوڑے ہی نشترے سو رجنم گیڑا باندی کان تڑلے دے دا اللہ پیغمبر خپل لملو چا تکڑا ورتے ویل ہاں صحابو مام دا سو رجنم ڈوڑے نہ دخوڑلے زمناری پاکے تے روما تاسو یو یو کان تڑلے دے ما دو کانی پا گیڑا تڑلے دی ما وی دا خواہ کا پیغمبرو پا مجلس کی صحابہ ناس تیرے لوگی نا بے ہوش رہو گرسی دا دا پیغمبر پا کور کی ڈوڑے نشت رہ سو رجنم اگر پاکی دی دا اگر پا کور کی چولے نہ بلی گی ماوی کاش چیت کم طرف تروانوی زما دا مسلمان عزت ابتخار کو غربت دے لوگی دی تکالیف دی تپا اگا پیپونو ترکاریانو ڈوڑو پسی ولی لاڑے مونگتا غخپلو مشرانو خولی ہو مونگتا وی ہاں مونگتا اکابرین دیوبن خولی ہو ویل تاسو کہ یو کس اوی نئی پا ہوا کی ولاڑ لے الوزی پا ہوا کی ولاڑ لے منس کئی پا سمندر جنماز خوڑلے ولی دے منس کئی تاسو وکاتا دا پیر صاحب جون نو گوری دا شریعت مطابق دے کے خلاف دے کرے پیر صاحب جون خلاف ہو دا ولی اللہ نشی کے دے دا پیر چھ پا ہوا الوزی دا ساہر دے دا جادوگر دے دا کذاب دے پا یو سنت قائم اسے دل در زرو کرامت انگور دی بارا لارز میں کہو
کور تر آگئے پیسالا وشوا سلح وشوا خو مسئلہ بل جی کے ورانا شوا دے وی جماعت تے واللہ ماتم شرم راجی نشم ویلے خو مسلمان رو را تب کم طرف چا بوت لی تا دا غلط پیسالا ولی وکڑا دے وی پیسالا خو وشوا زما بی بی باندې راغی نظر پریوتو دے پی عاشق او فرفته شو دی وی سبا تبل ورست کور تر عالم زما بی بی کور کې نشته ری دی وی ما وی الله بی بی مصر تلاړه سبا تر ته یو چټای ملاو شو د جماعت امیر صاحب هغه چټای راولېګل ما ته وی چون کې ستاو ستاره بی بی جو نه تیرې دو دی وی جن امیر د جماعت هغه ستاسو نکاح ختم کړه پس خې کړه ستزان د بلې نکاح انتظام وکړه دی وی ورځې دوه درې تیرې شوې ما وی الله بی بی به کم تر بلاړه زمکه وخړه که اسمان وخړه دے وی درے ورزی پس اطلاع ملاو شوا زما اگا منکوہ بی بی جی زما پا نکاح کی دا زما اگا بی بی چی اگا ملاو گیڑا باندی حملو درے ورزو کی امیر صاحب خپل کور تا بولی دا اگا حملے ور تزائی کل دے زما منکوہ بی بی سر خپل نکاح تلی دے زینا کئی لگیا رے دے وی سے عدالت تلالم دا عدالت دروازے میں وٹا کول دا جماعت مشران ما پسی رالا ما تے درے لکر روپے پا میس کے خو دے پٹے بل ما تے وی دا واخلا زان تر بلی نکاح انتظام وکا عدالت تا اندلا نرشے دا زمونگ دا عزت مسئلہ دا زمونگ دی زمونگ جماعت بدنامی گی ویل ماتا وی دا قتل دم کی راکلا دے وی اللہ گوا دے زما زمیر ماتا اجازت رانکو اگر درے لکر روپو تلاس کم زبا ار اگر دروازہ ٹکو ما چی ماتا را انصاف ملاوی دا امیدی ماوی مسلمانا کاش داتے داو نویلا چی یو طرف تا اگر سڑے دے بل طرف تا اگر امام دے چاور تا وین زرا ولے گل شپک میاش تیرے امام ابو حریپا خدمت کرا علماء ناستی وین زیتا مالک تیرے وین زینا ہر قسمہ پیدا اچھلا وال اگر جائز دی وین زر امام ابو حنی پر رحم اللہ خدمت مت کرا شپگ میاش دے تیرے شوے وینزا زوڑ مالک تلاڑا زوڑ مالک تے دبوس کے وایا کنا امام ابو ونی پر مولا دی سنگ بیا من تو دے اور تو ہاں شپگ میاش دے جوان تیر شو شپے تیرے شوے ورسے تیرے شوے امام ابو ونی پا پشپگ میاش تو کے کل نظر دسم اچت نکو چے ماتے کتلی چے زیو انسان یم کسے یم کاشکتا تے دا خولی وے مارس کو نن محترم یاد ساتے دو مر لی زیچ اخلی بے سمر تفتیش و تحقیق کو کلو چر دین ماری کراشی بے ہر تا خیر بات ہوا ہے تا چا گمراہ کلے مسلمانا پا کم نمے گمراہ کلے تا تے ویر احناف و دلائل کمزوری دی دا احناف و مسائل قرآن حدیث نا خلاف دی تا حنبیت پرے خودو لارے نن چر دری کالو دا پارا ما پا پورا خیبر پختن خواہ کی رلی و نوغن تے چگئی والے ما کلی پا کلی ما زلہ پا زلہ ما کسا پا کسا چگئی والے ما وی اے احناف رنو تا سو چی چا دو ککڑی وی ما وی ہاں تا تے حدیث نو خولی تے دو ککڑی وی ما ارتی تا دیو پا مدرسہ کی یو میدان خول مناظرے ولا گوا تا امام ابو حنی پر مذہب یو مسلم متعین کا دغل لے ونے رہو گاڑا تا امام ابو حنی پر مذہب سب دلائل بسر اوڑم داگی خلاف دلائل دے دے راوڑی ماوے ہاں پا دلائلو دے خلاف دے وکی قسم بے اللہ زمستہ سر ہوا بھی کیے گم خو ہاں کہ پا دلائلو کی دے خلاف نشکے والے بیتا تلائی اگر طرف تا دری کالو دا پوری اللہ گوا دے ما زلہ پا زلہ ما تحصیل پا تحصیل ما کسا پا کسا دلے ونو گنتے چگی والے ما تا یو تا قسم رانکو ما زمات گا پیشکش قبول نکو چی رازی واقعی چی راہ کو باطل خو گورو کنم ماوی محترمو خبکی گئی ما عقیدہ نظریہ دا زمون کار دے بیان کنا دا جمہوری ملک دے دیکھ حق اصل لے چھ خپل عقیدہ نظریہ ہر سڑے بیان کی زما مسلمان گمراہ کے دو خاموش ولی کی نما ما چاہتا کنزل کڑی دی برال محترم وارز مدا کو اگر بچے مورتا راتاو شو اگر مورتا جاڑی بابا ستاخر دنیا جو انتباہ شو زما خو آخرتم بربادو تباہ شو زبا سکو ما دی قبر خلق نپے جنم اگر وحشتنو دتیا روزے دے دادا اگر آخری انجام دے ستا دگا بچے چی بجمعات مدرسہ کی ناس دے اللہ اللہ کئی ستا دا بچے صرف دا زان دا نجات امیدوار نہ دے دے دا پورا خاندان نہ دا پورا علاقے والا دا پارا دا عذاب نہ دا نجات سبب گرزی حدیث کی رازی نبی علیہ السلام پرمائی درے کسان اگری چی دا دیو نارو آواز اللہ تا دم رخ وقت دے چی اللہ پورا علاقے والا تا عذاب نہ امان دا پا برکت تو رکی یو اگا مجاہد پی سبیل اللہ دے چی پا محاز باندی جنگی گی خپلائی نہ ورکی سینے پیش کلے دا دا گولو پا منس کی والار دے دا اللہ اکبر نارا لگئی دا آواز اللہ تا دم رخ وقت دے اللہ دا وجن علاقے والا تا عذاب نہ
امان ورکی دویم اگا حاجی چې لبیک لبیک आवाज لګی الله ته دغه आवाज دومره خوښ دی د دې وجنه الله علاقه والا تر عذاب نه امان ورکی دریم اگا معصوم چې ستا دغه بچی راغی بسم الله الرحمن الرحیم قال الله قال الرسول وی الله ته دغه عذاب دومره خوښ دی د دې بچی د وجنه پوره علاقه والا تر عذاب نه امان ورکی ستا د دې بچی انجام دی هنن محترمو اخیری خبر کوم ختموم دا قرآن زموږ میلمه دی میلمه راغلی دی د دې قرآن میلمستوب وکئ میلمستوب ډوډۍ نه ده ډوډۍ ورته ورکئ کپڑے ورته ورکئ نه دا قرآن ولولئ دا زده کئ دا په بچو باندې زده کئ دا هغه وفادار میلمه دی که کله ما وتاره در میلمستوب حق ادا کو بیا چې د قبر تیارو ته کوز شو دا سترګې م پټې شوې دا د زړه سترګې م کلاو شوې د قبر په وحشت او تیاری او تنهایی کې بتا یوازې نه پرېږدي د سوال جواب په وخت کې بتا یوازې نه پرېږدي دا هغه وفادار میلمه دی تر هغه وخته پورې دی نه پرېږدي چې تر څو پورې جنت کې نه داخل کړی بیا دا هغه قرآن دی ما او تاب قرآن ما او تاب جنت ته داخلی خو کې میلمستوب هم ونه کو بیا دا هغه جګړه مار دی حدیث کې راځي بیا به هم جهنم ته راکاږي الله ته به فریاد کوي الله دې وکړي چې موږ د قرآن میلمستوب کوونکي جوړ شو موږ د قرآن حق ادا کوونکي جوړ شو دغه مدرسې د قرآن مرکزونه دي د قرآن د حفاظت مرکزونه دي دې ته به خپل بچي هم رالیږو دې ته مالی تعاون هم کوو جاني تعاون به هم کوو وخت به هم ورکوو ټیک ده که نه انشاءالله وعده ده زما سره مالی تعاون به کوو ورسره مالی تعاون به کوو ورسره بچی به ورته رالیږو وخت به ورته ورکوو انشاءالله وعده ده زما سره لاس اوچت کوي ما سره الله رب العزت تیر عمل کولو توفیق راکړي و آخر دوانه